صدقۃل فطر فطرانہ او سرسایہ د کمل کې اعتبار سره به ورکو څومره به ورکو او په چا چا باندې لازم ده او د چا چا د طرف نه ورکول شي صدقۃ الفطر عزت مند په مالدار سړي باندې ده چې کوم انسان سره 52 تولی د 2500 تولی چاندی وی یا د دې قیمت وی تقریبا 95000 روپی په دې وخت کې جوړیږي چا سره دومره روپی وی قرض بینی وی د خرچونه علاوه سره دومره روپی وی یا تجارتی مال دی او سره او بعضی عالمان لیکلي چې په کور کې د ضرورت نه زیات شیزم د لګ روپو پروت دی به هم سرسایه ورکړي دا زکات کې فرق دی زکات په دغه سیزونو باندې نه راځي خو صدقۃ الفطر پکې راځي موږ سره په کورونو کې څومره څومره سامانونه اضافي پراته وي نن سبا خو لک روپۍ اس شی نه دی لکه تاسو سره دوه موټر سایکل دي په یو موټر سایکل دي ضرورت پوره کیږي بل اسې ولاړ دی دس خوشی د پاره جی دا مې اسې اغسته دی د دې دا دغه ډیر مزیدار دی ډیزاین ډیر مزیدار دی بس ټیک ته ځان سره ساته الله ستا دغه خیال ساتي چې ساته جایز دي تعالی خو صدقۃ الفطر به ورکې بعضی کسانو سره زیاتی موبایلونه وي لکه په کاري نه راځي یو بعض کس دکاندار وي دغه سلور موبایلونه پکاریږي خو عام کس چې کم دی دومره نه پکاریږي دا خو اسې د جینکو دپاره یو ساتلی او یوې د کور دپاره ساتلی یوې د پلار دوکه کولو دپاره ساتلی نو دا خو پکې ضرورت کې نه راځي نو دې وجې نه عزتمندو بې پکار دا دی چې صدقۃ الفطر ورکي د خپل ځان صدقه ورکول یعنی سرسایه ورکول هم واجب دي د خپلو وړوکو بچو نابالغه بچو په تا باندې واجب دي چې غټ بچی دي د هغوی خپله خو هکه عملداري ورکوي به کتی وله ورکې ورکولی شي د خزی په خپل ځان باندې له حکتی ورکه ورکول شي د پلار په خپل ځان نه حکتی ول ورکه ورکول شي د هڅ د پردي سړي طرف نم سرسایه ورکول شي سم مسله نشته ری خو عزتمندو اصل مسله باندې ځان پویول دي خزه وي زما خاوند شتا خاوند صدقۃ الفطر ورنه کی په خزه باندې ګناه راشي د روجي په میش کی د ګناګار شي او بعض روایتو کې راځي چې کم سړی صدقۃ الفطر سرسایه فطرانه ورنه کی وې د روجي د اعمال د اسمان او د ځمکې په میش کې لازوړند دي چې څو پورې سرسایه نه ورکړي چې مالدار یې وسې کیږي او دا نه ورکړي نو دیو جن عزتمندو صدقۃ الفطر پاکستان کې یا پېښور کې څومره ده د یو سړي صدقۃ الفطر مختلفي غریب یو شان ورکوي مالدار یې بل شان ورکوي غریب مطلب دا چې هغه غریب چې ځان ته غریب وي نور غریب خو نه دی خو لک دوه لکه روپۍ دی وسره د ته خلک غریب وي خو شدید کې دا غریب نه دی نو عام صدقه یو نیم سل روپۍ ده 150 روپۍ یو نیم سل روپۍ کم از کم د غنمو اعتبار سره او دا شان عزتمندو د دینه دویمه صدقه هغه 300 روپۍ ده د وربشو اعتبار سره بعضینو کې کم زیات هم ده خو 300 روپۍ ده او یو صدقه چې کم دی 1000 روپۍ ده د چوارو یا د کجورو لحاظ سره ده کمزورو کجورو لحاظ سره ځکه چې 300 کیلو کجوري نو 250 روپۍ کم از کم کجوري ملاوي کمزوري نه کمزوري کجوري اعلی کجوري خو ګرانی دي هغه به 1500 تا 2000 ته حساب رسی او یو سرسایه 2000 روپۍ ده او یو سرسایه 3000 روپۍ ده نو هر سړی کوشش وکي چې پهله خو کوشش ته چې د یو کس په سر کې 3000 روپۍ ورکي ځکه دا کار کې یو ځلی کنی وی نو بیا دې 2000 روپۍ ورکي کنی بیا دې 1500 ورکي کنی وی نو بیا دې 1000 روپۍ ورکي او کنی کم از کم 300 روپۍ دې ورکي کده دې نو وینو یو نیم سل روپو نه کم نه ورکي بیا دې سرسایه نه ادا کیږي یو کس لکه کم از کم یو سرسایه ورکوي یا دومره روپۍ ورکوي چې داغه یو ټیم روټی کیږي نو دا سرسایه ده چې کم الکان بار ملکونو کې نو هغه له پکار دادی چې د بار ملک اعتبار سره سرسایه ورکي په بار ملک مثلا په سعودي عرب کې 50 ریال سرسایه ده یو کس او دا شان د خپل وړو بچو نه 50 ریاله ورکي چې کوم غټ بچی دی بالغ او د مور او پلار دغه پاکستان له هاستره ورکي او دا شان په دوبۍ کې 25 درهم ده نور ملکونو کې امریکا کې تقریبا 10-12 ډالر دي نو کبه کم ملک انسان صدقه ورکي آسان کار دی د 2 کیلو یا د 2.5 کیلو یا د پاو باندې 2 کیلو د غنمو او د وړو ته پوسټ کی په غم ملک دغه ته بار سره ورکي یا د سلور کیلو د کجورو ته پوسټ کی چې په کم ملک سومره روپۍ سلور کیلو کجوري ملاويږي اقدا غ صدقۃ الفطر شو آسان خبره ده نو دی اعتبار سره عزت بندو دا صدقۃ الفطر ده نو هغه کسان لکه هغه کسان بار ملکین کسانی د پاکستان حساب سور کی بیا هم صحیح ده گنجائش پکشتا خو بهتره ده چې الله پیسې ډېری ګټي سرسایم لګړي راوړکا.